زه انشاءالله دوی ته کلمه وامه، دوی به دا الفاظ وایي زما سره چې زه کم الفاظ وامه هغه به دوی وایي. मुसलमान यहाँ जमा हुए हैं उन सबको मुबारकबाद कहता हूँ। जिस तरह आज अब्दुर्रहमान का इज्जत और इस्तकबाल कड़े दे ता अल्लाह वख कड़े दे इंशाअल्लाह अल्लाह बदी चरे न चाहता मोहताज की न बदर बांधे अल्लाह द जलालत रजरावली। अल्लाह ढेर गैरती ज़ात थे چې فرعون خپلی بیبی له سزا ورکوله د اسلام په وجه. بیبی اسیه لا سوچت کړل وی رب ابن لی بیتن عندک فی الجنه، وی یا الله خاوند لا سلاړ بنگله لاړله بادشاہی لاړله، نن زما رسوایی کیږي، نن زمانه کپڑی لر کیږي، نن زما هر څه په سین لاو کیږي. نو رب ابن لی بیتن عندک فی الجنه، یا الله په جنت کې راله د ځان خواته یو کور راکړي. بیبي اسیده دعا وکړله، رب العالمین جبریل امین ته وایي جبریل امینه بیبي اسیه دعا وکړله او ما واورېدله. بیبي اسیه په ما ننګ کړی دی، وی رب اخلم فرعون هر څه نه لاس وینځل په ډاګه پاتې شوله، وی ما د بیبي اسیه دعا قبوله کړله او ما واورېدله. خو بیبي اسیه ته ووایه چې تا دعا نیمګړې کړې وه او ما درله پوره قبوله کړله. بیبي اسیه ته خو دعا کوي چې الله د ځان خواته جنت کې یو کور راکړي، کور به درکمه جنت به درکمه. خو بیبي اسیه ته خو زنانۍ، نو تا له خو خاوند هم پکار دی، نو تا دعا کې وي چې الله کور راکړي، خو داسې دې ونه وي چې کور والم راکړي. نو ورشه بیبي اسیه ته وایه چې کم جنت چې جنت الفردوس دی د دې چت د الله عرش دی، دې د پاسه بل جنت بیا نشته. حق ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم له تیار کړی و. او بیبي اسیه ته ووایه چې اخ کا جنت مې درک او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مې دله نکاح وتړله او ته به په جنت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبي کور والا کور والا. الله ډیر غیرتی ذات دی، الله به ډیر څه درکوي، الله به ستا ډیر حفاظت وکړي. او حدیث مبارک کې راځي اسلام چې دی اسلام کلمه شهادت دا نړۍ هغه څه چې مخکې شوي د کلمه شهادت چې سړی ووایي د دې نه مخکې چې څومره ګناهونه شوي دا کلمه شهادت او دا اسلام ونړول، دا بنده داسې پاک شو که یوم ولدته امه چې دی نن مور اوسېږو داسې پاک. اسلام کلمه شهادت ارس ختم کړل، دا د دوی خوش قسمتی ده، دا د الله سود دی، دا د الله فرزونه ده چې رب العالمین سړی ته دی عمر کې اسلام نصیب کی او مخکنی ټول گناهونه معاف او باقی به څه پته له یا به کال عمري یا به 2 کالې یا به میاشي. او زمونږ دا زمونږ یقین دی چې الله به انشاءالله دوی په دنیا او په آخر خوشحاله کوي. نو دا تاسو اینه زما مخې ته چې دا مشر ناست دی، دوی په خپل اختیار نه په چا روب نه په چا دباو، په خپل ماتی پوره معلومات وکړل، په خپل اختیار باندې وی زوامه چې دا څو ورځې زندګي ده لږه زندګي ده، دا د الله د حکم مطابق تیره شي او زمانه الله رضا شي. په خپل هوش و حواس باندې دینن په اسلام کې داخلیږي. دا مونږ ټولو مسلمانانو لره دین اسلام د حقانیت دلیل دی او زمونږ د مسلمانانو د خوشحالۍ دلیل دی. او د دوی زوړ نوم چې دی هغه هری کرشن لعل دی، دی زوړ نوم دی هری کرشن لعل. ما ورله نوم بدل کو، د ده نوم به د نن نه پخوایي عبدالرحمن، بنده د رحمان عبدالرحمن. دا به د نوم انشاءالله د نن نه پس د نوم شو عبدالرحمن، بنده د رحمان. دا د رحمان ذات کمال دی،
دار څه د رحمان په ذات کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو کس لراغی بیمارو یهودیو، نبی علیہ السلام ورته سر ته کېناستو، ورته وی ماشومه کلمه نه وایي؟ هغه پلار ته وکتل، پلار ورته وی کلمه ووایه، دا خبره ډیره قیمتي ده. چې نبی علیہ السلام ورته کلمه وویلله او نبی کریم صلی الله علیه وسلم بار ته ووته، نو هغه هلک وفات شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی الحمدلله الذی انقذه من النار، وی ټول تعریفونه الله لره دي چې نن یو ذات د اور نه بچ کو. دا د الله په توفیق کیږي، دا د الله سودو، دا د الله فرزونه وه. ځکه چې سړی په حالت د کفر کې مړ شي، دا اتفاق دی، دا اتفاقی مسله ده چې همیشه د پاره به دی په جهنم کې، همیشه د پاره. غیر مسلمه به همیشه د پاره په جهنم کې پراتی. وی دی به چغې وی 1500 کاله به چغې وی، الله له طرف نه به جواب نه میلاویږي. بیا به دوی وی یاره 1500 کاله غلی پاتې کیږو کو الله را باندې رحم وکړي. 1500 کاله به غلی پاتې شي، 1500 کاله پس په الله ته درخواست وکړي، الله به ورته وایي قال اخسئوا فیها ولا تکلمون، کورې شئ ما سره خبرې مه کوئ، ما سره خبرې مه کوئ. تاسو سره د کلمې طاقت نشته دی، تاسو سره کلمه د وحدانیت نه وه، نو دا د الله احسان دی چې سړی د ابدي اور نه او د ابدي زندگی هغه ده، دنیا به یا ورځې یا به دوی. دا د الله احسان دی، دا د الله فضل دی. د ستاسو مخکې تاسو ټول وینئ، زه انشاءالله دوی ته کلمه وامه، دوی به دا الفاظ وایي زما سره، چې زه کم الفاظ وامه هغه به دوی وایي، بیا به زه د کلمې ترجمه کوم، هغه به دوی زما سره وایي انشاءالله. ٹھیک ده جی صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ان محمدن عبده ورسوله له اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدن عبده ورسوله. شروع کوم پنوم د الله، پنوم د او چې ډیر مهربان دی او رحم کوونکی دی. زدا گواهی کوما اوم په ژبه اوم په زړه، دا گواهی کوما، دا اقرار کوما، دا تصدیق کوما چې الله تبارک و تعالی یک یو دی، بل ذات ورسره شریک نشته دی، نه په ذات کې او نه په صفاتو کې. او زه دا گواهی کوما چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی او د الله بنده دی او اخیری نبی دی او زما پی ایمان دی. ما ایمان راوړی دی اوم په ژبه اوم په زړه په الله باندې، په کتابونو د الله باندې او په ټولو پیغمبرانو د الله باندې او په تقدیر د الله باندې او په دوباره ژوند باندې، په دې ټولو زما ایمان دی، ایمان دی. تاسو جی لږ خپله خبره صرف وکئ چې ما په خپل هوش حواس سره دا ایمان راوړو بغیر د جبر د زبردستی نه. میں اپنی مرضی سے اسلام قبول کیا، کوئی زبردستی نہیں ہے، میں اپنی خوشی سے اپنا دین بدلا رہا ہوں. جی آپ کا نام اس کے بعد عبد الرحمن ہو. میرا آج سے نام جو ہے عبد الرحمن. مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو.
आपके लिए मुबारक। अल्लाह इस्तिकामत फिद्दीन नसीब फरमाए। अब्दुर्रहमान लग सवर लग इसी मजलिस में जो मजलिस आज कायम है, इसी मजलिस में अल्लाह के यहाँ सबसे अफजल आदमी आप हो, इस वजह पर कि हमारे ऊपर गुनाहों के ढेर पड़े हैं और आपने कलमा पढ़कर की जो असल शक्ल है, इस्लाम की जो असल शक्ल है, अल्लाह हमें उसी इस्लाम पर चलने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हसना वक़िना अज़ाबन्नार। करीम अल्लाह दस्ता एहसान दे, सस्ता फजल ले, दस्ता तौफीक दे करीम अल्लाह چې داسې دین کې یو چې هغې ته نور خلق راوړي، نور خلق کې قبلوي، خود به خود خلق د هغې نه متاثره کېږي. کریم الله دې لویه قرباني ورکړله، خپل خاندان، خپله قبیله. کریم الله ستا د وحدانیت اقرار یې وکړو، کریم الله ستا د کتابونو اقرار یې وکړو. کریم الله استقامت نصیب کړي، کریم الله استقامت نصیب کړي، کریم الله دنیا و آخرت ښایسته کړي، کریم الله دنیا و آخرت ښایسته کړي. کریم الله په دنیا او په آخرت چاته محتاج نه کی. کریم الله د دې سلې ولته ورکي، کریم الله د دې سلې ولته ورکي. کریم الله مشکلات او مصائب نه بچ کی. کریم الله خپل نورانی د حیا پاک دامنې زندگی نصیب کی. کریم الله د ډیرو سجدو توفیق ولا ورکي، کریم الله د ډیرو منځونو توفیق ورلا ورکي. کریم الله استقامت نصیب کی. کریم الله مونږ ټول حاضرین، کریم الله دا عمل زمونږ قبول کی. کریم الله د خپل رضا ذریعه وګرځي. کریم الله زمونږ د پاره د آخرت د نجات ذریعه وګرځي. کریم الله دا عبدالرحمن، کریم الله عبدالرحمن، کریم الله ته گواشه، ستا پرشتي دی گواشي، ټول مخلوق دی گواشي. کریم الله د دینوم شو عبدالرحمن، بنده د رحمان. کریم الله ته په حقیقت کې خپل بنده قبول کی. کریم الله په حقیقت کې خپل بنده وګرځي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام. عبدالرحمن Lagi makin rasa kena. Adro anak. Aje, lek mak palinga Islam! Islam!
तमाम मोबाइल वाले से टचे मत को मुकम्मल से बंद अल्लाह अकबर सदर का शरीफ है अबू बकर कुरान करीम की रब्बुल आलमीन व इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम पुलिस खबर है कि यौम जमा हुए हैं उन सबको मुबारकबाद कहता हूँ। जिस तरह आज अब्दुर्रहमान का इज्जत और इस्तकबाल बड़े धूमधाम से हो रही है, उम्मीद है कि जन्नत में भी इसका इस्तकबाल होगा इंशाअल्लाह। आज इस महफिल के अंदर, इस मजलिस के अंदर, इस महफिल के अंदर ये सबसे बेहतरीन शख्सियत है, क्योंकि हमारे ऊपर गुनाहों के ढेर पड़े हैं और इसके गुनाह